हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंजमंगट सेशन शुरू की कि वायरलेस नेटवर्किंग सेशन दे ठीक था। सिंपली कतासो टून लड़ो बे खुदा दा जितासो दी बारे क्यों गोरे छेरा द वायरलेस नेटवर्क बेनिफिट्स कम कम दी कतासो दल तराशे का ना वायरलेस नेटवर्किंग बेनिफिट्स हो गोरे बताते तो बुझ यारा कास्ट सेविंग दे पैसे रहता बचत की जगह ची केबलिंग जरूरत पता नहीं बल ज्यादा इजी टू डिप्लाई दे तुम्हें लांजी निश तो जितबा यो टीम हायर कई और आगे बस की दालते के बस ता केबलिंग की और पूरा का सिस्टम पे हो सिंपली डिवाइसेस या आगे मुंगा डिप्लाई को पर मुख्तलिफ लोकेशंस बाने और चिकम नन सबकता सुख और नॉर्थ सिटी सर मोबाइल फोन ही लैपटॉप ही वो सारा ठीक था। नो आगो तो द नेटवर्क सर्विसेज वर्क हो गई मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन जी का ना तो सो के एमसीसी कड़ी या एमसीसी ने कड़ी मुता सो आगे क्यों ली दीजिए ना द हर ऑर्गेनाइजेशन खपल एप्लीकेशन के आगे एप्लीकेशंस माने आगो बिजनेस पैसे पे जोड़े लगा का हेल्थ केयर हो रहा है के एजुकेशन हो रहा है का बैंक सेक्टर हो रहा है ठीक था। نو بیا دا غو خپل یو انفراستراکچر یو هر ورځ امپلایز راځي او هغه څه کوي هغه خپل مشینز باندې په ورک سټیشنز باندې هغه خپل اکټیویټیز هغه ډیلی بیسز باندې کیو دفتر چې څه اکټیویټی هغه کوي نو اوبویسلی هغه مشینز مونږ ته بیا څه پکاري کنیکټ کول پکاري کنه چې هغه خپل دا غي ارګنایزیشن هغه ریسورسز نو ریسورسز خو مختلف کېدی شي کنه اپلیکیشنز کې دي شي یا پرنٹر ایکسس کی یا انٹرنیٹ ایکسس کی وہ ایک یا خپل ہیڈ آفس سره کنیکٹ کیږي کنیکٹیویٹی پکاري نو کنیکٹیویٹی مونږ خپل اینڈ یوزرز لا چې کوم زما لیپ ټاپ اینڈ یوزرز مطلب داري چې تاسو کوم امپلایز نو هغه ته وایډ باندې مور کولای شي او په وایرلس مور کولای شي بلکې نن سبا organizations ki bring your own device wala concept bring your own device concept ki dai chira you employ the organization no aga chikala office ta jin khpal laptop di san sar khpal personal laptop aga laptop da gi organization sara go enrolled kadi mukhtalif mdm solution aso pa internet ba lag search kai che mdm solution sa concept ठीक था। एम डी एम सोल्यूशन की मुख सरा माइक्रोसॉफ्ट इंटून शो वीमवेयर वर्कस्पेस वन शो ऐसी द सेट्रिक्स फल प्रोडक्ट थी आई के दही साहब जमख के मुंगा कंप्यूटर के खदल सी पी यू बफला तबा एम्प्लाई बफारी कार उन सब आदा का कंसेप्ट नहीं था लगा उदा पैसों खर्चम डे रहा ये उदे बिजली खर्चम डे रहा सब आगो वर्क फ्रॉम होम दे कोविड देख ना نو چې ورک فرام هوم دی او امپلای افس ته نشي راتلی او دا هغه مشین په کوم ځای کې پروت دی په افس کې نو مشکل ده کنه نن سبا هغه داسې کړي چې یاره که یو امپلای سره سمارټ فون وي اینډراید یا ایپل هغه کې ورته هغه خپل د ریسورسز څه ورکي اکسس ورته ورکي که ټیبلیټ سی وسره نو په کور کې ناسي فرام اینی ویئر هغه خپل د ارګنایزیشن چې کوم ریسورسز دي په یو سیکیور طریقه باندې څه کولای شي اکسس کولای شي نو په هغه ټایم کې خو بیا موږ ته خامخا وایرلس کنیکټیویټي مست پکار دا چې کوم زمونږه ټریننګ دی نو بیسیکلی دا وایرلس چې کوم دا ټریننګ دی دا 16 اورز ټریننګ دی کنه نو دې 16 اورز ټریننګ کې به تاسو څه زده کړئ هغه ټاپکس آلریډي مونږه مینشن کړی دي که تاسو فیسبوک پوسټ وګورئ کنه نو هغه کې مونږ آلریډي په مونږ راشو دلته نو دې کې مونږ دا لیکري دي چیرې مونږ به کم کم ټاپیکونه وایو انټروډکشن ټو وایرلس نیټورکینګ د دې نه به سٹارټ اپلو دا 16 اورز ټریننګ دی دین علاوه مونږ سره یو بل ټریننګ هم دی هغه 48 اورز ټریننګ دی از اٹ از 48 اورز ٹریننگ دا هغه کسانو لپاره پکار دی چې کوم 48 اورز ٹریننگ دی
چې کوم وی چیرې ځاله یو خپل ایس پی سیټ اپ جوړو افغانستان کې اسپیشلی نن سبا کې تاسو ګورئ نو دا کیبل وغیرہ والا انټرنیټ نشته چلو دی کنه په دې کابل کې تاسو اکثر ګورئ برا په دې غرونو باندې ټاورې لګېدلي مختلف داغو چې کوم کسٹمرز دي تاسو یې یا آفیسز والی هغو ته داسې هغو سټیشنز ولګي او هغه خپل د اکسس پوینټ سره هغه کنیکټ کړي او وایرلس دې انټرنیټ هغو ته مختلف ورکړي نو هغه 48 اورز ټریننګ خو به تاسو ته هغه فایده درکړي دا مونږ چې کوم ټریننګ ډیزاین کړی نو دا کومو کسانو ته فایده ورکړي چې یو کس سی سی نه کړي یو کس ایم سی سی کړي په ارګنایزیشن کې هغه ایز اے سسټم ایډمنسٹریټر یا ایز اے نیټورک ایډمنسٹریټر هغه هلته جاب کوي نو هغه ته بیا دا قسمه سکلز چې کوم دي هغه ریکوایرډ نو ستا سی سی این انسټرکټر یا ستا ایم سی سی والا انسټرکټر تا ته دا ټاپکس په کورس کې نشي ښوولی ځکه چې دا ایم سی سی ځان له خپل کورس آوټلاین په هغې کې تاسو مختلف ایکټیو ډایرکټری ڈی این ایس وٹ ایور چې څومره مایکروسافټ والا سرویسز هغه زده کوئ داسې په سی سی این کې دا هغو خپل ټاپکونه راؤټنګ سویچنګ پوهیږي وین ټیکنالوجیز په هغې باندې پاس نو دا ټریننګ به تاسو ته څه هیلپ درکړي چې کوم مونږ ته هغه نور سکلز پکاري ایز اے ښه ایډمنسټریټر جوړېدو دپاره مطلب که ته وایي چې زه د یو ښه کمپلیټ ایډمنسټریټر یم که نه ایون دا هم ځان سره ذهن کې ساتئ ځینې موسټلي خلکو ته جابس نه میلاوي سی سی این ایم سی سی مو کې خو بیا هم هغه جاب لیسي ریزن صحیح ارګنایزیشن ته داسې کس پکاري چې هغه په ایکسچینج سرور پوهیږي په آفیس 365 پوهیږي هغه په فایروالز په کنفیګریشن پوهیږي پوهیږي که نه دا چې کوم لیټسٹ نور چې کوم ټیکنالوجیز دي چې په دې پوهیږي نو تا خو هغه نه کړي تا خو صرف ایم سی سی کړي سی سی نه دي کړي تا خو جاب ډسکرپشن د ارګنایزیشن نه ریډ کړي نو چې کوم ځای ته اپلای کوئ نو به دا هغه جاب ډسکرپشن ګوره چې کوم کوم سکلز پکار دي نو هغه سکلز ورته څه کوئ برابروي بیا ځای اپلای کوئ نو ډیفینیټلی یو ویل بی سلیکټ سپوز شوي نو سٹارٹ به اخلو مونږ د انټروډکشن ټو وایرلس نیټورکینګ نه نو که مونږ په دې باندې باس شروع کړو چې د وایرلس نیټورکینګ بینیفیټس څه دي نو دنیا شی بینیفیټس دي موبیلیټی ده پکې ټیک تا نو هغه کانسپټ راغلی نن سبا داسې ایون داسې لیپټاپس یا داسې ډیوایسز چې هغې کې نیټورک کیبل ورته نه لګي هغه ډیزاین یې داسې جوړ شوی که نه چې انټرنیټ اډاپټر پکې نه نه وي که نه نو بیا مجبوراً به ته هغه څه سره کنیکټ کوي وایرلس سره نو که تا ایم سی سی کړي یا دی سی سی نه کړي ته په دې پوهیږي چې یاره سویچ به څنګه کنفیګر کوو ایکټیو ډایرکټری به څنګه ډیپلای کوو خو چې تا ته دا آیډیا نه چې یاره زما وایرلس یوزرز دي دا به په سیکیور طریقه باندې د دې ایکټیو ډایرکټری ډومین میں ورکوم څنګه انټرنیټ ایکسس به څنګه ورکوم هډ آفیس سره به د راوټر سره به څنګه کنیکټ کوو نو که ته ورته چې یاره دا هم په ایم سی سی کې نه دی ولې دا خو ستا هډ ته دا خو نه دی کنه نو داسې ارګنایزیشن هم وي چې هغه به ستاسو نه ډېر څه اکسپیکټ کوي نو بیا چې تا هغه نشي کولی نو بیا ستا جاب هم په خطره کې دی یا مطلب یو سیلف ریسټرکټ هم وي که نه نو هغې لپاره بیا سړی وایي چې یاره مونږ سره دا سکلز چې کوم دي نو هغه مونږ سره راشي څه پوه شو نو نیټورک چې جوړیږي وایرلس نیټورک یو مونږ سره جوړیږي وائرلس انفراسٹرکچر نیٹورک جوړی وائرلس انفراسٹرکچر نیٹورک دا سی چې هغه فکس دی مطلب دا دی چې ته یو کمپنی دا نارت ویسټ هاسپیټل دی سپوز دا هغوی خپل امپلایز دي او تا ته یو پروجیکټ میلاو شي چې یاره زمونږ څومره امپلایز دي یا زمونږ څومره پیشنټس راځي هغوی دپاره هم انټرنیټ ایکسس گیسٹ ایکسس پکار دی او زمونږ چې کوم امپلایز دی هغه د پاره داسې ایکسس پکار دی چې انټرنل زمونږ کوم ایم آر آی سیستم دی یا چې کوم زمونږ ډیټا بیس دی چې هغه ایکسس کولی شي نو دا یو انفراسټرکچر ډیزاین کول دی نو یو هغه نیټورک یو زمونږ سره وایرلس اډهاک نیټورک نو وایرلس اډهاک نیټورک دی چې را ټیمپری بیس باندې ته جوړه لکه اوس مثال یو ځای کې این جی او ده او هغه
یو ځای کې ډیزاسټر شوی دی، سیلاب راغلی دی، اکټیویټیز شوی، هغه خو کې کیمپ چې دی هغه اسټیبلش کو، هغه ته اوس د هغو چې کم یوزرز دي هغه ته کنیکټیویټي پکار ده، نو بجلی هم نشته هلته. نو بیا دا پاسیبلټی کیدای شي چې تاسو یو لیپټاپ باندې اډهاک نیټورک جوړ کا، ریمیننګ چې څومره مشینز دي هغه د هغې سره څه کنیکټ. دا خو یو ټیمپری بیس نیټورک کی چې انټرنیټ شیرنګ دپاره یا ډیټا شیرنګ دپاره دې دپاره یوز دا وته ویل شي. اگزیکټلی بالکل. او هاټ سپاٹ کې مطلب هغه دای چې اوس آی ایم ناٹ شور چې هاټ سپاٹ سره څومره مشینز کنیکټ کیدی شي یا دا غیر رینج څومره دی کنه. نو که بیا مونږ وایرلس انفراستراکچر باندې باس وکړو، مونږ په دې کې دواړه ټچ ورکو، خو زمونږ مین فوکس په دای چې مونږ دلته کې فوکس ورکو. نو که مونږ وایرلس انفراستراکچر ته راشو نو مختلف وینډرز پای کې سیسکو دا، اروبا دا، ایچ پی دغه شانتی، ٹی پی لنک شو دغه شانتی، یو بی این ٹی شو، یو بی کوئیٹی ورته ویلې کیږي. دین علاوه موږ سره مایکرو ٹیک ته ٹیک شو، داسې ایل بی لنک ته ٹینڈا شو. نا دا وینڈرز چې کوم چې ڈیوائسز جوړي د دوه خپل پروډکټس دي، ٹیک ته وایرلس پروډکټس. نو ایز ا وایرلس مطلب تاسو چې کله یو ارګنایزیشن کې یو مې بی هلته کې یا سیسکو یوز کیږي یا کیدی شي هلته کې اروبا یوز کیږي، ٹی پی لنک یوز کیږي، یو بی کوئیٹی یوز کیږي، ٹھیک تھا. اوس په تاسو سوای چې موږ به هر یو وینډر سټڈی کو نام ده کنه، تاسو سی سی نه کورس کړي ټول کړي یا کني کړي نو کوي په راي کې موږ سوای خو بس سیسکو پروډکټ باندې کار، مطلب سیسکو راوټر او دا اوس کته یو کمپنی ته لاړ شي ولته کې هوا وی والا راوټرز او سویچز پراتی، نو بیا ته هغه سکلز پکار دی کنه دی پکار. خو چې تاسو سی نه کړی نو هوا وی والا پروډکټ ته ایزیلی کنفیګر کولی شي، یا که تا هوا وی کړی نو تاسو سی نه والا پروډکټ هم کنفیګر کولی شي. ریزن سي چې په سی نه کې اواز تا ته سټپس نه خېچې کنفیګر کوي وسنګ پای کې تا ته خېچې را راوټینګ کنسپټ سره دی، static routing concepts are there, the switching key VLANs concepts are there. Okay, can I? Which is the base, which is the base, barabari. As you know, among the training room, check them there, agas sanga base the, your specific technology base na de. Che zaba misal yo TP link router ba mara ting kadi yo paage bane bazat aas to sakwa ma activities ba. Zamung focus pa sai che munga yo general idea waklu. نو چې هغه جنرال آیډیا مونږه واخلو نو که بیا تاسو په پروډکشن انوایرمنټ کې که هلته کې مونږ سره د سیسکو راوټر پروتی ایکسس پوینټ، یا که مونږ سره د اروبا والا پروتی، یا که ٹی پی لنک والا پروتی، یا که مایکرو ټیک والی، نو چې ایٹ لیسټ ستا هغه بیس کنسپټ کلیئر وي نو چې ته بیا هغه ایزیلی څه کولی شي کنفیګر کولی شي. هغه بیا دا می کوي ون کته یوټیوب ګوري، ک ګوګل ګوري، یا کدا غي پروډکټ ډیټا شیټ ګوري، نو چې تا ته ات لیست بیا سي هغه سره سره ائیډیا درته موجود. سورې پوه شو؟ نو دا خو صرف جست هغه یو انټرو وا. نو بیا تاسو کته هم شیخ بیفور سټارټینګ دا سیشن کته ست زوی ما I have these machines. Damung sara yo PC 1 de, damung sara PC 2 de, PC 3 de, PC 4 de, and PC 5 de. Now stolo MCC kare da. کنیم کړي نو ایٹ لیسټ دومره ته آیډیا شته چې آی پی اډریس څه ته ویلې، ٹھیک تا. دومره ته آیډیا شته چې را یو پینځه مشین زمونږه کنیکټ کوو نو څنګه به کړو، نو څنګه به کنیکټ کوو سب کاری مولا سویچ پکاري. خانو فار ایگزامپل مونږ سره یو سویچ دی، په هر یو مشین کې مونږ ته سب کاری نیٹورک اڈاپٹر پکار،
هسي ده كنا بدي كم ده سبع كاري هسي ده ندي ده سبع ليكي نتورك ادابتر ठीक था जरा लंबा में दिल तक कनेक्ट को हो दा दिलता दा सी कनेक्ट हाँ बेटा सब हो गई हरियो मशीन था यो आईपीएस है क्या हो गया सा सुरु स्टोरी नो दी नेटवर्क कैसे भी लेकेगी दी तमुंग गवायू तो के ले गया था एक शो ये तो दावे देश नो पदी कोर्स की द खान अंडरस्टैंडिंग द बारे मुंगा दा सिकुड़ी दी जे कम ज मुंगा डुंग बने टॉपिक थे नो आगे टॉपिक थे वेले कीगी डब्ल्यू लेन क्रिएशन तो थे वेले की डब्ल्यू लेन वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क बसंग जो मतलब ऑलरेडी था सुपे एमसीसी की या पसी सेने की दावी दी यो लोकल एरिया नेटवर्क बसंग जोड़ो ये ऑर्गेनाइजेशन ला ठीक था या अखपल जान ला ठीक था नो अगा आइडिया होता उस तरह था बस वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क बसंग जोड़ो दिस आइडिया अच्छा था उस था एनीवन हाँ मुंग सर नोट्स पकार दी नोट्स मींस मशीन्स का ना पीसी वन पीसी टू पीसी थ्री और पर ईच नोट की या पर ईच पीसी के मुंग सर सब पकार दी मस्ट हैव वायरलेस नेटवर्क एडाप्टर ठीक था अब यह मुंग सब पकार दी او مونږ سره په کار دی یو وایرلس اکسس پوینټ ټیک شو نو که زه اوس ګوګل کوم کنه وایرلس اکسس پوینټ او دا سی ایمیجز تراش یو کین سی هیر ډیفرنٹ وینډرز والا پروڈکٹ چې کوم دی هغه ماته څه شول شو دا نیٹ گیئر والے دی دا سیسکو والے دی دا ٹی پی لنک والے دی ٹھیک تھا لنک سیس والے دی پخانی چې کوم د سیسکو ایکسس پوائنٹ ٹو اوس نه یوز کیږي دومره خاصه کې دی دومره سپیډ نشته کنه او ګره ایسا نو نارملی چې کله مونږ لین جوړو یو سویچ ولګو او کیبل کنیکٹ کو آئی پی ایڈریس از اسائن کو کمیونیکیشن وشی کنا ایون کتا سوئچ کنفیگر کڑے ہم نہیں ہاں بیا کتا ایکسپرٹ ہی دا سوئچنگ نالج دا سرشتا نو آگا سوئچ کا کنفیگر ہی بودی تے ایکسس کیا ہوتا بیا سوا کی آگے کی پورٹ سیکیورٹی والا گئی وی لینس پکے جوڑ کی ٹھیک تھا چی مثال دما سرا سیکیورٹی پکار دا کنا دا سی سال او کتا سو وائرلیس ایکسس پوائنٹ در سرا اویلیبلی اغه مونږه ولګو نو داغه چې کوم اغه سیګنل زی اغه مونږ ته په نظر نه راځي په یک نو داغه مونږ ته څه پکاري اوس مثال ته په یو بلډینګ کې ناسي او ستاسو سره خوا ته بلډینګ کې ایکسس پوینټس دي ٹھیک تا نو دا هر یو ایکسس پوینټ یو اس اس آی ڈی کوم چې ته مونږه وای فای نیم وای دا وګورئ دلته یې نه کړم مونږ ته کول لینکس والے شو کیږي ان بی پی نه اټل وټې وردا شو کی نو مونږ لاړ شو خپل لیپ ټاپ کې وای فای سکینر ان کو او چې کوم ایکسس پوینټ سره کنیکټ کیږي هغه سره کنیکټ کوم دا شانتي زموږ چې کوم رومبنې سیشن دی مطلب چې کوم پریکټیکل ټاسک دی هغه مونږ دایز د کوچ یاره ایکسس پوینټ ویلې کی کی ستا بیا دا ایکسس پوینټ بیسیک کنفیګریشن مونږ څنګه کوو مطلب نیم ورته څنګه ورکو سکیور کومه څنګه
لکه چې نارملی خو که دا سویچ دلته پروت وي نو که څوک سره کیبل کنیکټ کړي نو تا په خپل کمپنۍ کې سی سی ټی وي کیمره لګولې دي، نو تا ته ډایرکټ پته ولګي چې یار یو ان نتورایز کس چې کوم دی هغه راغی او د سویچ سره یې څه ولګو، کیبل ولګو. نو که اوس تا خپل وایرلس اکسس پوینټ کنفیګر کړي د هغه سیګنل روان دی او دیوال نه شاته یو کس ناسي او هغه تا سره ډایرکټ وایرلس نیټورک سره کنیکټ شي او ستا هغه ریسورسز هغه هم استعمال کړي یا ستا په نیټورک کې هغه څه چینجز وکړي. مختلف ټولز دي کنه، پاسیبلټی شته کنه اټیکس کولی شي چې انا تورایز کستا نیټورک سره کنیکشن، اټ مینز یور نیټورک از ناٹ سیکیور اینڈ ہی کین ڈو وٹ ایور ہی وانٹ. کنه مې بیا موږ د سبا کاری سیکیورټی نو کم کم سیکیورټی موږ سره آپشنز دي، وی ویل ډسکس دا موږ آپشنز دي. هغه چې کم بیسک کنفیګریشن والا ټاپک موږ دلته مینشن کړی دی، دلته configuration of access point are two number. So the this is pure da khapura knowledge de kha da one or two chikam di balki da two number chikam task de no pade ki der shizu na munga is da ko tek shwa no start walk to the access point na chera access point chimunga kala raudu tek shwa no da gi aga dite se khule num unboxing wate le ki kehte hain چې هغه څنګه کیږي، مطلب یو نوی ډیوایس تا له راوړي، بلکې یوټیوب باندې هم داسې مختلفې کنه ٹی پی لنک ان باکسنګ ویډیو وګوره انټر کا، نو دا مختلف خلکو ویډیوګانې کړې دي. دا تا ته ښیي چېرې دا راوټر ته کله راوړي، دا به ته کولا وښیي څنګه بیسک کنفیګریشن به څنګه کوي. داسې تاسو هم ځان له خپلې ویډیوز بیا جوړولی شي چېرې دا ډیوایس داسې راوړو، دا پکې دا انټرفیس دی، دا پکې دا دی، دا دا دی، دا دینه موږ دا دغه کولی شو. دلته کې موږ سره یو ډیوایس پروت دی، موږ سره خو مختلف دي، خو ته فلال دغه راوال ټی پی لنک بیا سمې ته وایا غو ډیوایس زوم راوړه کنه. صحیح ده، بس خیر دی، لا ضرورت پې نه دا وګورئ تاسو، بلکې دا خو دلته کې کتا تاسو ته لایو ښکاری، خو زه به دی ویډیو د پاره دا سیو کما. ها جناب تاسو ګورئ موږ سره چې کوم ډیوایس ته کنه دیس ون تاسو ښکاری کنه، دیکي زموږ سره څومره پورټس دي، 5 پورټس دي پکې. دلته ګزرا شم کنه، یو کین سی هیر موږ سره څومره پورټس دي، 1 2 3 4 5. زه لکه دا سکرین شیر کوم VPN سرور استعمالولی شو، بیسک فائر وال کیپبلٹی پکې موجود دی. خام ٹھیک شو، نو دا چې کوم ڈیوائس ته موږ سره، یو کین سی هیر دس ون، نو په دې ڈیوائس کې موږ څه کولای شو، ایز ا گیټ وے استعمالولی شو. مثال دا دی چې ته ولګای نو دې کې هغه ویب سایټ فلټرینګ، یو آر ایل فلټرینګ په خپل یوزرز باندې، دا انټرنیټ ریسټریکشنز وغیرہ دا په کیمرا واستي شي. ټیک تا، دا کیسه مې اکټیویټیز چې کوم دینو هغه مونږه کولای شو. ها نو مونږه از دا کړل، دا مونږ سره ډیوایس دی. نو ټول لړم به خو ګوره کوم مونږه دې ډایګرام ته ګورو، نو په دې ډایګرام باندې ځان پوهې کو تاسو دا ډیوایس کو ځان سره ونی سه نو دا کولای شي. خیر دان سره دغه کې د لکان ک ګوري کنه. ها زه بلک دا تصویر وګورم ک نور مون سره میکسیمایز کیږي. دی کیو ګورای دی کی بزه لک دا دغه ان کوم دی کی یو وړوکه بٹنی ک تاسو دغه تخکاری دا کم یو بٹن دی، دا آن آف بٹن.
دي کې دا چې کم دینه دا څه د پاره یوز کیږي پاور اډاپټر شو دي کې دا څه د پاره یوز کیږي وین کنیکټیویټی د پاره وین پورت دی دا چې کم سلور پورتس دي نو دا کم یو دي دا موږ سره لین پورتس دي خادل ته کې به یو بٹن دی چې کله موږ ریموټلی مینیجمنت کوو هغه پین جنریشن د پاره دی او یو موږ سره بل بٹن یا غیر سره پاره یوز کیږي ریسیټ د پاره دا موږ سره څه شو پاور آن اف ټیک شو دا یو د سره پاره یوز کیږي پاور اډاپټر د پاره یوز کیږي دا سی دا دا موږ سره د دې وین پورت شو او دا موږ سره لین پورت شو ٹھیک شو او دا موږ سره هغه پن چې کوم جنریټ کی کیو سنو ورته لکی کی کوالټی اف سرویسز کرم بس صحیح دی دا به ته پوری کوجی دا موږ سره ڈبلیو پی ایس د پاره یوز کی او دا موږ سره ریسیټ بٹن صحیح شو خزینی ایکسس پوینټس بتاوس ته ملاوی چاغي کې موږ سره پاور اډاپټر والا پورت نه یوز کی تاسو یو ډیوایس ته راول صحیح دا موږ سره یو ډیوایس ته ٹی پی لینک وایو ٹھیک تا دیتا آؤٹ ڈور ڈیوائس ہو گئی کنا دی باندې وباس کو دا زمون یو ٹاپک ته دی باندې وباس کو دلته کتا سو کو رینو وی ڈونٹ ہیو اینی پاور اڈاپٹر پورٹ پکې نشته اف آی وانٹ ٹو پاور آن دس ڈیوائس دا بسنګ ان کو نو دیتا پار بیا موږ سره پاور اور ایتھرنیٹ یو انجیکٹری ٹھیک تا نو دې دې انجکټر نه بیا مونږه دې تصور کو ایترنیټ کیبل باندې پاور ور پوینټ وی نو دا خو زموږ سره یو بل سټوري شو نو کزرا شم دا ډیوایس وګورم قدیب دا دېبل ډیوایس باندې پاس کو او فلال په دې ډیوایس باندې لګ پاس کو جتا سو کله یو ډیوایس راوړی ایکسس پوینټ دا کده ډیوایس تاسو راوړی نو ټول نړم به وسه کوي دا هم آن کو آن کې دوه پس پسو کوي کدی کې الریډي کنفیګریشن شوی مطلب دا دی چې دا ستا په یو بل سایت باندې موجود او هغه سایت باندې ته اوس دغه ډیوایس نه استعمالای نو بیا چې کته په دې سایت باندې یوز کوي نو هغه د پاره وته څه کوي بیا دغه ډیوایس په څه کوو ریسیټ کوو با کنفیګریشن به دا هغه ختمو کنه لکه اوس ته چې نوی موبایل فون واخلی نو هغه خو بیا ته ډایرکټ استعمال خو چې کله د یو ملګري نه موبایل واخلی هغه الریډي یوز کړی نو ټول لړو به سو کی هغه ریسټور کی ریسیټ کی چیرې ته وای چیرې زه نه استعمالو دا هغه دا ل خپل سیټینګز کړی نو دا به شاید تاسو په ډیوایس څه کوي ریسیټ کله ډیوایس ریسیټ شي پاور ورته تاسو ولګو نو فرسٹ ٹائم د دې کنفیګریشن کو مطلب دې سره ته ډیوایسز کنیکټ کړي خپل ورته چې کلم تا یو ډیوایس کنفیګر کړي نه نو د خپل نت ورک سره به تاسو نه کنیکټ کو په پوینټ کوی مطلب دا چې تاسو سره ډیوایس هی او تا کنفیګر کړي نه نو ته به د خپل پروډکشن نت ورک سره نه کنیکټ کو د ټول لړم به ته سټڈی کړي چې زما په دې نتورک کې کم آی پی رینج استعمالیږي کم ملټیپل آی پی رینجز استعمالیږي نو دا غیب معلومات کوي چې څومره وی لینز استعمالیږي دا غیب معلومات کوي ډیفال ګیټ وے کم یو دا زما ڈی سی پی سرور کم یو دی وایي کنه دا ټول انفارمیشن به ته دوم به کلیکټ کی دا غی نه پس په بیا ته د دې ډیوایس دا غی مطابق څه کوي کنفیګریشن نو اوس فلال مونږه ټاپک دا دی یو سیمپل وان د ګوډی کې لیپ کو اگلے کې مونږ وایو چې ڈبلیو لین
क्रिएशन प्रसंग को सेम टी योडु के वंते कि प्रैक्टिकल टास्क को डब्ल्यू लेन मतलब दारे छि वायरलेस नेटवर्क कनेक्शन प्रसंग दसु करे पदि लैब के मुंग सरा जमा लैपटॉप ते दूसरम लैपटॉप ते बलचा सर दे तकरीबन सुमरा मशीन्स दी सो 5 टू 6 मशीन्स दी करा नो जे मजे दा 5 मशीन्स छि कम दी लैपटॉप्स विदाउट केबल ना मुंग यो बल सर सब कनेक्ट को नहीं होगा रोगा मिस्टर वलीद द डिवाइस राउड आने का ठीक था दी डिवाइस तड़ों बे पावर वर्क तो मुंगा दी डिवाइस ता पावर वर्क हो खाओ तो मुंग दी डिवाइस ता केबल वाला को ना मान को ठीक शो पावर वर्क था रहा चिकलो वाला पावर वाला को नो टूल लड़ों बे बस वो को दा डिवाइस पे सको रीसेट को बोले बे रीसेट को की दी कि ऑलरेडी सा कॉन्फ़िगरेशन ही नो चाहत है खत्म शे नो रीसेट के दो दा पारा जमुंग सरा द्व तरीके दी यो तमुंग वायु सॉफ्ट रीसेट और बल तमुंग सवायु हार्ड रीसेट सॉफ्ट रीसेट कम ये भी सही था खुद तक द सॉफ्ट और द हार्ड डिफिनीशन लग बदल दे सॉफ्ट मतलब दर है सिंपली इज द डिवाइस मा ऑन को मतलब पेन रहा कहीं आगे जो होल्ड कम द रिसेट कम सॉफ्ट रिसेट हार्ड रिसेट आ गई इकले रिसेट कवे नो नंबे बते पावर लरे कहीं और द रिसेट बटन बता सो होल्ड कहीं ब्याब पावर वर्क करो ब्याब दे रिसेट तो दस ये डिवाइस इश्ता चाहा आनी और ताते पावर नहीं ले रही खड़े इडाप्टर नो आगे ने रिसेट की कि रिसेट बटन दासो प्रेस करवाए हम बार बार और स्पेशली दागे एग्जांपल माइक्रोटेक दे मैं उसे कि दागा कहूँ ना यो माइक्रोटेक डिवाइस हो आगे मार रिसेट करो बटन मारे जो जोर कोम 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 न किया था चिबिया मासर चिंगो कौन आगे की ब्याह भी दीजिए रा लेकिन मैं मलगिरी वागा रहते चिदा से हो नो फर्स्ट स्टेप मुंगा सब अकड़ल डिवाइस हम ऑन को व्याम सब अकड़ल डिवाइस रिसेट शो दा होश तो पोए शो वज जवाड़म छि दा डिवाइस ज एक्सेस कम दीवाने ज एक्टिविटी वो नो मोस्टली छि कम वायरलेस डिवाइसेस ही एक्सेस पॉइंट्स दागो छि कम मैनेजमेंट या गा वेब बेस वेब बेस दाई छि दागी यो डिफॉल्ट आईपी और अगर डिफॉल्ट आईपी छि कमई नो आगे पर थ्रू बने त देता प ब्राउजर दागे खपल यो पोर्ट नंबर भी 80 या 443 या यो स्पेशल टाइप ऑफ पोर्ट नंबर भी अब बता सोर कई डिवाइस बता सो एक्सेस कई नो प ब्राउजर बने बताता दागे सराशी अगर इंटरफेस राशी जिन डिवाइसेस दाई छि दागे द पर मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर खपल तका तस्तमा माइक्रोटेक यो सेशन किवीली मु वेन बॉक्स पनम बने यो क्लाइंट सॉफ्टवेयर या द सिस्को पर केस की तरह से कम हाइपर टर्मिनल या पुटी सॉफ्टवेयर यूज का हुई का ना सिस्को राउटर वगैरह कॉन्फ़िगर का हुई नो आगे तरह यूज का हुई तो पॉइंट पे गए करा हाँ नो दा शो नो दा चिकम जमुंगा डिवाइस थे नो दा पर ब्राउजर बने एक्सेस की नो द ब्राउजर बने जिकला दा से एक्सेस का हुई नो सब हो गई द दी डिवाइस ना बता सु द दी लैन पोर्ट ना एनी लैन पोर्ट ना बयो केबल रा वाला है और दलता के बेचा सर वाला का भाई ये पीसी सर वे वाला ये केबल माता पकार दे मिस्टर वलीद दलता की नो मुंगे सब अकड़ लासर के मागा द कनेक्टिविटी रावस्त करा नो जमा इंटरनेट डिस्कनेक्ट शो द डिवाइस सर कनेक्ट शो मकना नो जमा इंटरनेट इशू रनो खैर जमुन को सेशन शुरू दे नो दा स्मार्ट टीपी लिंक डिवाइस चिकम दे
सौ अकड़ तो मने स्टेप सौ मंगा जितना घट इंजीनियर शी तो बस सिर्फ डिवाइस ऑन करवा और सिर्फ वो सारा कनेक्ट किएगा और ब्याह डायरेक्ट मोबाइल नंबर फर्स्ट टाइम कॉन्फ़िगरेशन का वाली शी ठीक था अ पॉसिबिलिटीज था खाओ मुदा गोरा मुख सारा टीपी लिंक थे तो यो डिवाइस थे तो अस्तमा वक्ती शो को ठीक था देखिए बताओ सब कई दी लैन पोर्ट सरवा यो केबल वतिराव ले दासी और छा सर बे वाला गवे खपल मशीन सर द टू नो नडम बे हम तो सब कर दी दी डिवाइस डिफॉल्ट आईपी प्रकार नो आगे द पारे यो तरीका दा यो तरीका खुदा रे जिकल ता डिवाइस खुलाओ के नो आगे माने भाई स्टेकर लगी दी नो पागे बे लिख दी जिदा दी आईपी एड्रेस थे भले तरीका दा इचेरा स्टाकम डीएचसीपी पदी टीपी लिंक दी एक्सेस पॉइंट के अक्सर डीसीपी ऑन ही नो जितो सारा कम कंप्यूटर पर नेटवर्क केबल वाने कनेक्ट की नो दागी डीसीपी अगर सेटिंग खपल डायनामिक का उस्तादी मशीन तब से मिलाओ शी तो फॉर एग्जांपल जमा दी मशीन ता आईपी मिलाओ शुआ 10.x और डीएचसीपी सर्वर इमा ता शो को जियारा 10.1 दा तो दे मतलब दा शो जी दी टीपी लिंक डिवाइस आईपी से दा 10.1 नजर आलम हो जगोर हम छे मुक्त जरूरी ना छे दा हर डिवाइस पर आनी ठीक था मोस्टली आनी कुछ कला आन नहीं नबिया बतलाड शिप गूगल के बोर के छे मासर टीपी लिंक दा डिवाइस थे और द दी डिफॉल्ट आईपी एड्रेस सदे नो फॉर एग्जांपल द दी डिवाइस डिफॉल्ट आईपी छे कम दा आगा 10.0.0.1 दा तो तब अखपल लैपटॉप था या पीसी था 10.0.0.2 व्हाट एवर सरेंज के आईपी वर की चिस्ता दा मशीन है उस्ता दा डिवाइस थे वबल सरस्ट कनेक्ट शी ठीक था जनाब नजर आलम दलता और दलता के इथरनेट तराशम इथरनेट के जो डिटेल्स तराशम मुंगते से शो कीगी मुंगते शो कीगी चे दे उस्ता दा मशीन आईपी सदा और डिफॉल्ट गेटवे सदा और आईपी दा तो चादर कड़ी दा जमुंगा द दी डिवाइस आईपी सदा बस 1.1 दा वेरी गुड लेन आईपी ऑफ दिस डिवाइस इज 1.1 और जमा मशीन ते कम आईपी रा कड़ी दा 1.100 हाँ मुंग द इंटरनेट बास न को जमुंग सिर्फ कार दा दे छि दा डिवाइस मुंग एक्सेस को दिल मुंगे यो नेम और को यो की वत और को बेसिक कॉन्फ़िगरेशन नो वो आप डिटेल बानी रो पर कला रजू और द रिमेनिंग चीज सुमरा मशीन्स दी लैपटॉप्स आगा मुंग दे सर सकू कनेक्ट को नेवड़ के वंत के स्मॉल डब्ल्यू लैन चेकम नेटवर्क ते आगा जोड़ू हां नो जमा दी मशीन ता आईपी मिलाव शवे द 1.100 दर आलम जब अलर्ट शमा और सीएमडी ना बजो जवाब राखी हाँ न सब वकम ओपन इंटरनेट ब्राउजर और दलते की एचटीटीपी यूजर नेम बे और को पासवर्ड हाँ एचटीटीपी मतलब दा रे छे एटी पोर्ट यूज के जिने डिवाइसेस दासी चागा पर एटी पोर्ट बता सुले जवाब नदर की ता सो बस कवई द अगर डिवाइस द मैनेजमेंट पोर्ट पर इस तक कवई द कमाल ऐसी डिवाइसेस कतरी चागे मैनेजमेंट पोर्ट फॉर एग्जांपल एचटीटीपीएस सरा 4444 ही ठीक था सपोई गए ना कजीनी डिवाइसेस चागा दासी पोर्ट नंबर ही पास यूजर नेम ही खपली जुदाई पासवर्ड ही अगर हिसाब बारी तो फिलहाल जमुंगा केस को आसान दे
टीपी लिंक डिवाइस थे नो आगो सैंपल जोड़ खड़े थे सही था ना नजर आलम ब्राउजर था और ब्राउजर की माँ और मैं तो इस और का यूजर नेम आवर को एडमन और मोस्टली चिकम डिवाइसेस यू नो दागे चिकम दा टीपी लिंक वाली दागे डिफॉल्ट यूजर नेम एडमन ही पासवर्ड इसी खा का बदी ना ओपन की गी नबिया बता सु दी डिवाइस डेटा शीट गो रही अल तक ये मेंशन शिवी ची दी डिवाइस सही खरन सब आदा गो रहे दा पीटीसीएल वाले चिकम मोडेम जी मुंसर नमक के बदी यूजर नेम एडमन हो पासवर्ड में एडमन हो नन सब ऐसे ही यूजर नेम ए एडमन ही हो पासवर्ड ही द मैक एड्रेस लास्ट फाइव डिजिट्स फॉर एग्जांपल दामा सर टीपी लिंक नबल की पीडीसीएल वाले दे और जवे मजियारा एडमन खुदा शो खुज द दी डिवाइस चिकम लास्ट फाइव डिजिट्स थी आगा बद दी सी मैक एड्रेस भी मागे द पारा वबिया सको द दी डिवाइस फिजिकली ओपन के स्पेक साइड तब ऐसे ही करी या तो उदास सिम कॉल है शे जो डिवाइस पिंग कर रहे होंगे उतार सर अब बैक एंड के जो कम स्टा आर्प टेबल दे एआरपी अगर आप अपडेट नो एआरपी डैश ए माइनस ए बोर को और दलते के मुंग सरा ये देता मखामख दामे के एड्रेस थे The 799 F2 is the last five digits of the device password. Address resolution protocol. कदी बारे की तासु पूरा पर डिटेल के तल वाड़े नो the OSI layer layer 2 का study पे. ठीक था? दल तराल हम एडमन मावर को मुंसर सब ओपन शो. इंटरफेस मुंसर Is it clear? But that was munga aga device access ko. Just you to go re janab. Dal ta ki mung ta hui jara the D device a che kam de TP link the D firmware version da de. Sahi shwa? No, urumbe kho bada ta supa internet paani u gore jara da kam hardware che ma kam ragas te de. The D da firmware updated de kana. Take na? Before implementing ya configuration, whatever it is on me. But step number one, who kushish dawak kawai jara, the D device tawa kai, firmware download. No agi da para basawa kai, same ti balad shi, the device te, the firmware ma copy ko, a hardware version, atawar ka TP link. Take shwa. फर्मवेयर लोड एंटर का लड़ वैसे द टीपी लिंक साइट चिदल तराशे सही शुआ आओ चर्ता बराशे फर्मवेयर ऑप्शन दादी सीधल तरह लमो सो ही द दिन तक कवले शी या तो द हार्डवेयर या दल तो ऊपर अपनी बटन माने क्लिक का तरह गए कन बता मुंगा डाउनलोड को कम से के डाउनलोड शो जमा पर कम फोल्डर की सी की पर डाउनलोड्स की तो सब हो गई ची फर्मवेयर वड़ों बेसे की दा बहुत अपडेट मुझे दा डिवाइस जमुंग सर ऐसे शी अपडेट शी मागे दा पारा बच्चर तरह जाए जरूरी ना रहा जिता सु खामखा दा इस दा के चियारा सिस्टम टूल तब खामखा जी खपला बस सोच को चियारा कम जे की दा रिलेटेड ऑप्शन रात लीजिए न की दी शी बल डिवाइस की द सिस्टम टूल पर जे बने बल वर्ड यूज करी वही क्या ना एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स यूज करी या कॉन्फ़िगरेशन टूल यूज करी वही कहे ना या एडवांस टैब यूज करी दल तरह लमा और दल तक की थर्ड नंबर ऑप्शन दे
फर्मवेयर अपग्रेड और दम इस को चूज मी को और आगे डाउनलोड्स की जी कमता सरा फर्मवेयर दे और तदासी अटैच का और दा सका खामुंग तो हुई जी दा फाइल ची कमता सेलेक्ट करे दा पर कम फॉर्मेट की दे रॉन्ग फॉर्मेट की दे नु सबो को दा एक्सट्रैक्ट को चरता नए फोल्डर पर जोड़ को कम से जोड़ शो पर डाउनलोड्स की बल्कि दे डाउनलोड्स के भाई नए फोल्डर जोड़ को टीपी लिंक फर्मवेयर इतने के भाई एक्सट्रैक्ट को हसी रहा है और लाड़ वो शोस टीपी लिंक फर्मवेयर और दा कम फाइल ले इंटरनेट सर कनेक्टेड ही اور تا دے کی آٹو اپ گریڈیشن یا پہ کتا دا آن کڑی نبیا بتا سر پخ پلا بلکہ زینی فرم ویئر سر اپ گریڈیشن سر تا سر نوی فیچرز راش کنفیگریشن نہ ختم کی تا یاد سات ہے دا ویری گڈ کوسچن بیسیکلی کتا دے کی آئی پی سیٹنگ کڑی یا تا دے کی چتا ایس ایس آئی ڈی کی میک ایڈریس فلٹریشن دی کڑی تا کنفیگریشن نہ خرابی فرم ویئر اپگریڈیشن سر از اٹ کلیئر نو نو منے سٹیپ کوم گس از دا کوچ یارا ڈیوائس کوم گس سنگا اپڈیٹ کوم تو وی لکس بار ہوگا پلیز ویٹ ا مومنٹ اف دا براؤزر ڈزنٹ ریفریش اٹومیٹیکلی نو کلک ریفریش ہے کا پخ پلا بار نو لگ ویٹ ورتا کو خیر دا بکی گی خدا ہو یو سٹیپ از دیکھ تا ہاں بیا رازو چنور کم زمون سر آپشنز دی پا غیل اکباس کو خا جناب بلکہ پینگے کچھ ڈیوائس کو خپشے ہوئے نہ دیکھنا خا دا غنے وے افامیر چھے کم راگلے دیکھنا دا غی ڈیفالٹ آئی پی کم ہے وادا کوم ها چې کوم ماته خدا سي فیل کیږي چې کوم دا فرم وير مونږ اپډیټ کوو هغه سره ډیفالت آی پی شوا لکه نه وی سیټینګز دا دا خو په کار نه و چې دا سی وشي زه ګورم لیټ می کنفرم دیر مست بی سم ایشو کنه نو مونږ بلاټ شو دلتا ډیټیلز تا بالکل اصل کی دا چې کوم ایڈریس دی تاسو به ویلی په سی سی ان وغیرہ کې یا په ایم سی سی کې چې پرائیویټ آئی پی ایڈریس رینجز نو 10.0.0.1 نه دی 172 نه دی 192 نو دا خدای اوس چینج کولای شي دا خو صرف ڈیفالٹ دی د پاری چې مثال لمیٹڈ یوزر دی نو کلاس سی ایڈریس کا ہری ہوئی یا 18.1 یا 20.1 ٹھیک تھا نو دا لین آئی پی ہوتا سو د خپل ضرورت مطابق سے کولے شی چینج کولے دیکھیے سر راکٹ سائنس نشتا ورے ہاں دتا سو چینج کولے شی خا دی خدا آئی پی چینج کر خدا بغدا ہو نہ وپکار چې دا چینج کی دا بزلہ کنفرم کم بلکہ تاسو په خپل باندې سرچ کې چیرې دا هو چې دا آی پی چینج کی دا ہوستا راؤٹر کنفیگریشن لاړو کنه اب فرم ویئر سره دا نه کیږي ها نو دا خو زمو سره یو سٹیپ شو بلکې دلته کې تاسو په دلته سری کړی دی لین د لین میک ایڈریس دا دی آی پی ایڈریس دا دی سب نت ماسٹر شو ها
دینا خو تاسو ته دا پته لګي دا اوس موږ په کوم یو سټیج دغه کیو وایرلس وایرلس ریډیو چې کوم دی بای ډیفالت څه دی د دې مطلب دا دی چې د دې ډیوایس د انټیناس چې کوم دی دا کار کوي نو کو زه خپل لیپټاپ سکینر کولاو کوم نو سکینر کې موږ ته څه شو کیږي ٹی پی لنک شو کیږي کنه نو اټ مینس چې دا ډیوایس چې کوم دی دا چې کوم ریډیو فریکوئنسیز دی یا سیګنل دی هغه څه کوي براډکاسټ کوي ښه چینل بای ډیفالت کوم یو باندې دی آٹو چینل بارے کے تپت اشتا چینل مطلق ٹائم بیارا گئی خواب آئی انٹرنیٹ ایشو انو آغا ما ریزالت کو والا چینل بارے کی منگا باس کو متاسو بور کہ چیارا نان اوور لیپنگ چینل بور انٹر بکی دابا ایمیج اس طرح شے نو جدل تراشما د ما سره سلاید زم دی ابد تاسو سره بیا شیر کوم دی کی مونږ ته وی چیرې کستا یو په یو نتورک تا جوړ کړی دی کنه او پاری کی د یو ډیوایس د اکسس پوینټ 1 والا ډیوایس چینل 1 ني نو د بل ډیوایس چینل تاسو سره ساتي 6 ساتي بل د بل سره ساتي 11 ساتي ریزن چې تاسو سره اوورلیپینګ نه کیږي مطلب ڈسٹربنس ناراضی کا نا دا فریکوینسی اگر ڈسٹربنس ناراضی اس طرح وائرلیس نیٹورک ڈسٹرب کی گی نا نو دل تک کی کرنٹی زموں گا چینل سے دے آٹ ہو دے اور دا کم ہو دے نو پدی ڈیوائس کی دا کار دے کہ پدی ایریا کی دا بل ڈیوائس چینل 9 ہو نو آٹومیٹکلی بدے دا ڈیوائس دا خپل چینل سے کی دے بے چینج کی چھے نائن دے نو دے بے تری کی ہوئے گئے کہ نا دا کنسپٹ بدے پوائنٹ پوائش ہوئے نا ڈیپینڈ ساتھی پا دغا بانے ون دے الیون پوری خو ڈیپینڈ ساتھی پا ڈیوائس بانے چاہے کسو میں چینل ستا بھی نو آٹو مطلب دا دے چھے دے با گوری لکہ دا پرفارمنس خا کولو دا پارا ودے خپل چینل سکی چینج کی دا ضرورت مطابق سٹورے پوش میں خامود بانی لگ باس کو تاسو بنن داسی ہو کہ جدہ دے سیشن نفس پا تاسو بر کئی چیرہ زمون سرا وائرلیس 11 بی جی این داسی ہو تغب اور کئی او بلکی داسی بور کئی چھے زمون سرا وائرلیس موڈز بور کئی گا نا یا وائرلیس ٹیکنالوجیز ور کئی دی بارے کی دسی ہو دغه ور کئی ما سره یو سلاید شته بلکې دا تاسو یو ویب سایټ ار یو ویب سایټ کولاو خره شه انټرنیټ کې دروغ نه نو دې کې تاسو یو ویب سایټ کولاو کئ نو دا سرچ کې چیرې 11 بی چې کوم دی دا پخانه ټیکنالوژي وو په ټیکنالوژي کې هم انهانسمنت راځي کنه نن سبا یو نوې ټیکنالوژي راغلې ده وای فای 6 پر باندې دا یو د دې سپیډ څومره دی وای فای 6 از کیپیبل دا او دا د دې ایمیج استراشه نو اکسس پوینټ ورک نو تاسو ته ګورئ سیسکو خپل جوړ کړی دی یونیفای والا خپل راوستي دی نن سبا دا قسم ډیوایسز هم مارکیټ ته راغلي پن پوهېږئ کومه ټیکنالوژي استعمالی چې دا ډېر فاسټ ده په وایرلس کې نن سبا لیټیسټ راغلی دا ټیکنالوژي نو تاسو دې باره کې هم کتی شئ نو که اوس زه راشم 11 بی باندې بحث کوو لږ نو 11 بی کې موږ ته وایي چې یاره 2.4 فریکوینسي استعمالی ټیک شوه او د دې سپیډ بیم چرته دلته کې ذکر کړی دلته مینشن کړی دا وګورئ چې 2 ایم بی پی ایس د 11 ایم بی پی ایس پورې سپیډ درکې بیا چې کوم 11 اے دا 54 ایم بی پی ایس سره 11 جی چې کوم دی نو 11 نو دا 54 ایم بی پی ایس پورې 11 ان چې کوم دی 300 ایم بی پی ایس چې کوم دی 11 اے سی 1 جی بی پی ایس اے ڈی دا ټیکنالوژیز
وين پوهیږي؟ نو کلم چې تاسو یو ډیوایس اخلئ، نو لومړی ګورئ د هغې سپیسیفیکیشنز، چې آیا دا سپیسیفیکیشنز چې کوم دي زما دپاره بیسټ دي که نه زما د انوایرمنټ دپاره. پیسې خو ستا د جیب نه نه ځي، ارګنایزیشن به ورکوي که نه. نو ښه برابر ښه ټیک ټاک ډیوایسز ورته سجیسټ کوئ، چې بیا تا ته څوک نه وایي چې یاره اله وایرلس یوزرز ډاؤنلوډنګ کې مسله ده یا لوډ دی یا بل څه حساب. دا چې کوم زمونږ ډیوایس دی نو دې کې د 11 بی جی این پورې سپورټ. دین علاوه چینل ویډ باره کې لږ بحث کوو. چینل ویډ بای ډیفالت څه دی؟ اٹومیٹک دی. دلته کې د دې چینل ویډ باره کې لږ بحث کوو. ها نو ڈپینڈ ساتھی پر ڈیوائس پانی مونگ بدا سیو کو اگزامپل بھی شروع کا فار اگزامپل مونگ سرا چینل ویٹ لیٹ سپوز 20 دے صحیح شوا 20 دے نو دا رینج بس ہم رہی 2 کلو میٹر صحیح شوا بینڈ ویت پہ سم رہی 100 یا 50 ایم بی پی ایس صحیح شو. او کا چینل ویڈ 40 رینج میں 1 کلو میٹر ہی بینڈ ویڈ پر سم رہی گورا چې د چینل ویټ سیوای نو رینج به صحیح کم بی خو بینډ ویټ به صحیح نو د دې ډیوایس چینل اټو دی. اټو مطلب دا دی کده سره څوک په لنډو کنیکټیډ دی نو دې به چینل ویټ څه کوي سیوا کوي به نو بینډ ویټ به صحیح بینڈویت پہ ڈیل خا کہ ان کیس چینل ویڈ اسی کہ ڈیوائس تلری نو دے پوت خپل چینل ویڈ سکی کم کی جدی وسرا پڑے رینج کے وسرا سکی رابی تک پہنچ بینڈویت پہ بیا سی نو اکثر مونگے لگا وائی فائی سر نزدیش دیش چے سٹورے پوش او دا گورا دا جی گورا دا خو زمون سرا انڈور ڈیوائس دے نو دلتا کہ خیر مونگا دری سرور و لگو یو دلتا و لگو بل بل زی و لگو بل بل زی و لگو چکلا مونگا آوٹڈور کنیکٹیویٹی راو لو زمون پا دی کورس کی او ٹاپک تے وائرلس پوائنٹ ٹو پوائنٹ کنیکٹیویٹی. وائرلس پوائنٹ ٹو پوائنٹ کنیکٹیویٹی بدائی جیرا ستا یو آفیس دلتا دے یو دی مخامخ کولا جی پلازہ کی دے نو فار ایگزامپل دا رینج 1 کلو میٹر دے نو اگر ڈیوائس چکل تا کنفیگر کئی کنا نو پائی کی تا آپشن در کی وی دا ڈیوائس چینل سمرا ساتھی نو تا ورطا چیارا زما خو رینج پکار دے سمرا 1 کلو میٹر نو تا آگا دا کی نو آگا تا آگا چینل ویٹ سکی کم کم کی نو چی چینل ویٹ دے کم کو رینج تا سشو سیوا شو نو دی سر تا اس تا یو بل آئیڈیا میلاو شو که ان کیس سوال ته یو ډیوایس اخلي او ته وایي چې دا ډیوایس کم یو خده نو ته وګوره چې یاره یو ډیوایس پی هغه به د 2 کیلومتر پورې سپیډ درکوي بل به د 2 کیلومتر پورې درکوي یو به ارزانی بل به ګرانی. ریزن بس یو به تاته وایي چې یاره په 2 کیلومتر کې زه تاته 100 ایم بی پی ایس سپیډ پورې درکوم بل به وایي چې یاره 2 کیلومتر رینج خو درکو خو زمونږ 10 ایم بی پی ایس نه سیوا سپیډ نه دی نو بیا به څه کوئ. نو که ستا غا ریکوائرمنٹس دا 10 ایم دا دغه دا 100 10 ایم بی پی ایس پوری نو بس ټیک تا ارزان ډیوایس واخل څه پوینټ پوی دې خبرې داسې دي چې هغه د پاره وتا سو مطلب مې بي تاسو ته انډرستانډینګ نه ځکه چې دا ګوره وایرلس نتورکینګ ځان له دنیا ده اجه کم دا ټیلیکام انجینیر زی پنځه کال دو سبق وای
څلور کال په یونیورسيټي کې نو بیا راشي بیا په دې فریکوئنسیانو په دې باندې ښه پوهېږي که نه نو دا حساب وي څه پوه شوی که نه ښه نو د دې ډیوایس ترانسمیشن ریټ دومره دی دا دغه شان دی په دې پوینټ پوه شوی دا ستوري شو وین کنیکټیویټي لا مونږ نه ډیسکس کوو دا به پرې نو مونږ د اوسه پورې څه زده کړل چې ډیوایس ایکسس کیږي څنګه او د هغې بیسک خبر راځي یو بیسک ټاسک کوو چې مونږ سره دا ډیوایس دی د دې مونږ ایس ایس آی ډي څنګه کنفیګر کوو او دې له مونږ څه ورکوو کی څنګه ورکوو ایس ایس آی ډي مطلب دا دی چې زه ور ورکړم چې یاره سپوز ورکړم چې وایرلس اے پی یا اور لنکس اے پی او کی ہوتا فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 اے بی سی ڈی ای ور ٹھیک تھا ہاں نظر عالم دلتا دلتا کی چکلم یو ڈیوائس تھا سو ایکسس کئی نو چکلا مونگا ایس ایس آئی ڈی ورکو نو دلتا کی بتا سو پا کم یو ٹیپ پسی گر زئی وائرلس ٹیپ پسی بگر ٹھیک شو نو ڈیپینڈ ساتھی زینی ڈیوائس دا سی چا آگا تا ایڈوانس سیٹ اپ تلاڈ شی نو پا آگی ایڈوانس اپشن کی تا تا بیا سر آزی وائرلس والا سیٹنگ آزی ڈیپینڈ ساتھی نو ذرا لم سپوز وائرلس تا نو چی وائرلس تا ذرا لم ٹھیک تا خا یو بل سٹیپ تا اس تا زلگ منشن کم زلگ گورم کم سر دلتا کی آگا اپشن موجودی نو آئی شوڈ ڈسکس نشته دی ڈیوائس کې ما یو اپشن درته وی خو آئی تھنک وی ڈونٹ ہیو دیٹ اپشن موږ سره وائرلس نیٹ ورک موڈ یو ته ویلې کیږي ایکسس پوائنٹ موڈ بل ته ویلې کیږي گیٹ وے موڈ بل ته ویلې کیږي برج موڈ بل ته ویلې کیږي ڈبلیو آئی ایس پی موڈ بل ته ویلې کیږي ریپیٹر موڈ بٹ آئی تھنک جما سره هغه بل ډیوائس ته هغه کې دغه اپشن شته کنه چې کله موږ هغه ډیوائس ته موو شو نو بیا موږ پدې باندې باسو ٹھیک تا نو دا بیسک ٹاسک کو بیا واسي کلاس په وایند اپ کولم لکه چې بیا منځو ټیم دې نو وایرلس سیټنګ سترالم دې کې وایرلس نیٹ ورک نیم بای ډیفالت کوم یو دې دا دي ته ول نوم ورک کول لینکس اے پی ریجن تاسو به ډیفاین کړئ چینل ټول په خپل اوس پوهیږي انجینران یې په موډوم پوهیږي ٹھیک شو په چینل وېډوم پوهه کېدل ته څومره چینلز دي 20 یا 40 ځینې ډیوایسز آی کې پوره لیست تر کی او مخامخ یې ورته سری کړی رینج وته دی کړی نو بیا وسه کوي خپل مطابق پسلې کوي ٹھیک شو دلته یو بل اپشن دی انیبل وایرلس ریډیو نو کدا ځا ډیسیبل کم نو زما د دې ډیوایس وای فای مس شي صرف په کیبل باندې کمیونیکیشن کولای شي کته وینا کنیکټیویټی دی خو سیگنل ما براڈکاسٹ کا ہیڈ اینڈ وائی فائی دی باندې وایو لے بو نو آغا کنسپٹ سپوز شوی دی باندې بریجنگ سا کنسپٹ ہے دس از اور ٹاپک وی ول ڈسکس دا بس یو جو سٹیپ دیو دا خوش اس کا توے چہرا دی ڈیوائس سره سو کنیکٹ کیگی اگر تب کو لنکس اے پی راضی کو زنا واڈم چ ان اتورائز کس دیو سره کنیکٹ پوائنٹ پوئے گئے نو سیکیورٹی مونگ سر مختلف طریقوں بنے گی یو طریقہ دائی چی یار تب پاسورڈ ڈیفائن کی بل طریقہ دائی چی تسو کی میک ایڈریس فلٹرنگ وکی بل طریقہ دا مونگ سر سی ریڈیس سرور سر انٹیگریشن وکی صحیح شو پاسورڈ خو سی ہوئی ہو پاسورڈ ورکا میک فلٹرنگ سی چې تا سره څومره لیپ ټاپس دي موبایل فونز دي دا غو میک اډریسز راواخلا په خپل ایکسس پوینټ کې ورکه چې دا وکی خا ریډیس سرور څه کانسپټ دي نو د لکتا سره ډایګرام شو کما ټیک تا دا وګوره دا یو ډایګرام دی زموږ سره یو کمپنی دا دا ہو ڈیوائس تے
دا ډیوایس یې کنیکټ کړی دی چا سره، او دلته کې یو ریډیس سرور یې سکړی دی. نو په دې ریډیس سرور کې موږ سره څه دي؟ یوزرز دي. صحیح شو؟ نو یوزرز یې جوړ کړي. فار اگزامپل موږ سره یوزر دی ولید، موږ سره سپوز عدنان یوزر دی، موږ سره سپوز باسط په نوم یوزر دی. نو دا هر یوزر خپل یو اکاونټ موجود دی دلته. نو چې کله دا دلته کې سپوز دا موږ سره باسط دی، هغه کنیکټ شو، د چې څنګه وای فای سره کنیکټ شو، نو دلته به یوزر نیم پاسورډ دده نه غواړي. هغه یوزر نیم پاسورډ به تا دلته دلته جوړ کړي. ایون اکټیو ډایرکټری انټیګریشن هم کولی شي. نو بیا به دې خپل څه ورکړي؟ یوزر نیم پاسورډ. کوم ځای کې؟ اگزیکټلی یو کوډ ولا ورکړي. ته پوینټ پوهېږې که نه؟ دس از اور لیب ان دس کورس. زمونږ یو ټاپک دی چې موږ به دا څنګه کوو. دا یو سیکیورټی ده. نو دې کې فایده صحیح چې هغه کنسپټ دا نه چې مثال باسط له دې پاسورډ ورکو او د ګاونډیانو له هم ورکو، که نه؟ د هر کس په خپل یوزر یې، که نه؟ میک ایڈریس چینجر هم دنیا شي سافټویر یې، هغې باندې هم خلک بیا بای پاسنګ کوي، که نه؟ نو ګوره چې څومره تا سره نالج وي، دومره به ته ښه سیکیورټی امپلیمنټ کوي، دومره به ستا نیټورک سیکیور وي، دومره به ته برابر وي. ته پوینټ پوهېږې؟ نو زه رالم دلته، او دلته کې زه رالم فی الحال سیکیورټی ته. نو چې سیکیورټی ته رالم، مونږ ته وایي چې تا سره ډفرنټ ټایپس آف پاسورډ دي. دې باره کې په خپله وګورې، ځکه چې دا سیکیورټی ریلیټډ دی چې ډبلیو ای پی او ډبلیو پی اے ٹو کې څه فرق دی. دا چېرته تاسو نیټورک سیکیورټی یو سبجیکټ دی، مونږ په ایم ایس کې ویلی وو هغه پوره یې روم دی. نو هغې کې باقاعده د دې پاسورډ دا ټایپس چې کوم دي، د دې ډفرنس دی چې کوم انکرپټډ فارم کې، کوم زمونږ سره سیمپل فارم کې. نو ڈبلیو ای پی ایز کمپیئر ٹو ڈبلیو پی اے ٹو از ناٹ سیکیور. ڈبلیو پی اے یا پی اے ٹو از مور سیکیور، تاسو دا یوز کوئ. فار اگزامپل زه رالم دلته کې ما پاسورډ ورکو، سوري، دا ڈبلیو پی اے پی اے ٹو انٹرپرائز مطلب څه دی؟ چې ته ریډیس سرور آی پی ورکو. نو تا به هلته کې آلریډي اکټیو ډایرکټری کې، تاسو په ایم سی سی کې به ریډیس سرور ټاپک کړي ویلم دی، که نه؟ وی پی این ټاپک زما چا کړي، هغې کې هم ریډیس سرور ویلی وو، که نه؟ نو هغه ریډیس سرور کې به مونږ هغه اتنټیکیشن هغه دغه کوو. نو هغه ریډیس سرور ته دې دپاره هم څه کولی شي؟ یوز کولی شي. نو تاسو به هغه ریډیس والا آی پی وغیرہ زمونږ لیب دی وبې. نو فی الحال به زه داسې وکړم چې یو سمپلی 1 2 3 4 5 اے بی سی ڈی ای، او دا به سمپل څه کوو؟ سیو به کوو. مونږ ته وایي چې یاره یو پیره به دا ډیوایس څه کوي؟ ریسټارټ کوي. دا ریسټارټ کوو به داسې. اوس که تاسو خپل لیپټاپ یا موبایل فون کې وګورئ، نو تاسو سره به څه شو کیږي؟ کولنکس اے پی په نوم باندې به شو کیږي. که تاسو پریکټس کول غواړئ، نو ځان له یو ډیوایس اخلئ. نو که ډیوایس نشي اخیستی، نو تاسو به ورکړئ ټی پی لینک ایمولیټر، انټر وکړئ، ټیک ده؟ آی تھنک ما سره ډسکنیکټیویټی بیا انټرنیټ رااله، دلته به لاړ شو. ټی پی لینک والا تاله دا فیسیلیټی هم درکوي. هغه وایي چې یاره یو کسٹمر دی زما، هغه غواړي چې یاره زه ټی پی لینک والا ورته ټیک ده، ډیوایس ما اخله، بمبې دا ډیوایس کې فیچرز چیک کړه. تاسو به څه وکړئ؟ په ګوګل کې په دغه کې ولیکئ ټی پی لینک سایټ ته بلاړ شي، ایمولیټر ته. نو دلته زه رالم، دلته کې یو ډیوایس ته هغه ستا خوښ شو، ټیک شو. نو د دې ډیوایس ایمولیټر تا ته پکار دی. د کوم یو پکار دی؟ ماډل نوم ورکړه. د دې ماډل څه دی؟ مانه هو یېر دی، بلکې دا دی آی دی خوښ ما سره دغه کې پروت دا دی، که نه؟ سلیکټ یې کړو. او دې کې کوم ماډل وو؟ فار اگزامپل ستا ورژن 9 والا ماډل پکار دی، په دې دې کلیک کړو. نو چې په دې دې کلیک کړو، د هغې ایمولیټر تا ته راغی.
دا ټول آپشن پکې دلته موجود دي. 1 2 3 4 5 A B C D تاسو کولای شئ وس نو ډیوایس کې سره یم نه نه باندې ختم شو. لاړ شئ بزاله پلی وذ دیس دیز آپشنز هغه ټول آپشنز پکې موجود دا ګوره دا ایمولیټر والا ډیوایس دی او دا ستا او ګوره دا مونږه کنفیګر کو او دا وګوره دا مونږ سره سټیټس ته لاړ شو نو د دې عام نوم دی نوم ولې چینج کا نه نه دا خو جس صرف ایمولیټر دی دا خو صرف دې د پاره کنا چې ته څه فیچرز قتل غواړي چې را دې ډیوایس کې کم کم فیچرز نو مختلف کمپنیز والا هغه داسې ایمولیټر نو دا زموږ سره لومړنی سیشن وړوکی ونته کې کلاس دغه مونږ وکړو چې را مونږه دا بیسک کنفیګریشن څنګه کوو کنه وایرلس لین مونږ چې دی هغه مونږه جوړ ان شاء الله سی یو ټومارو یو به دی باندې باس کوو سبا نه سیشن په 4 بجې به خام.